دلته بله مسله هغه پرون یو ورور تپوس کړی او دې مخکې موږ یو څو پیرې جواب کړی هغه دا چې کله یو څو کسان قربانۍ کې شریک شي اوه یا د اوه نه کم او د یو پکې مال حرامي نو د ده دا شراکت به صحیح او که نه یا ده سره شراکت کول په کار دی او که نه الجواب ګوره موږ سره دوه حالات دي یا خو موږ ته د دې سړي حقیقت معلوم دی یا موږ ته حقیقت نه دی معلوم که حقیقت یې موږ ته نه معلوم نو په هغې باندې الله موږ نه رانیسي او الله د یو بوج په بل باندې نه ایږدي د قرباني صحیح دی اوس کمی پکې نه راځي خو که چېرته موږ ته حقیقت معلوم وي چې دی حرام خوري او حرامو نه فایده اخلي او حرامو کې لګیا دی نو بیا انکار کول غواړي د دې حرامو او د انکار طریقه هغه دا ده چې دی به د ځان سره نه پرېږدي ځکه چې شریعت موږ ته دا طریقه ښوولې ده چې یو سړی په ګناه کې واقع دی نو ته وله زورنه ورکه ویې رټه چې دی د دې ګناه نه بند شي دا شریعت طریقه ښوولې ده اگر که نن سبا په عمل چېرته نادرن یو کس نیم ویل نور موږ نه ښه مسلمانان جوړ شوي تاسو ته پته ده چې د چا نه یې فایدې او دا مشر دی او دا سپین ګیری دی او دا کاکا دی او دا ماما دی او دا ملګری او دا انډیوال کوي د حرام خو چې یو دوستي او یاري وي خرابه نه شي او خپلولي طریقه دا دی چې څوک نافرماني کوي دله به زوره نه ورکوي دله به رټه نه ورکوي فایده به دا شي چې دی به دا ګناه پرېږدي که سړیتوب پکې حیا پکې د الله نه او د خلکو نه نو اوس که موږ حدیث چلې شروع کړو چې یاره چا مال حرام دی راځئ موږ سره شریک کېږي راځئ موږ سره شریک کېږي خو هغه ښه ډاډه دی هغه به ښه صفا خلکو ته وایي چې دغه مسلمانان دي چې ښه ورته زما پته ده چې زه حرام خورم حرام ګټم او زه ورسره شریک یم ما ته څوک څه نه وایي دا ښه ډاډه شو او که چېرته موږ داسې زه یې منع کړم ته یې منع کړي بل یې منع کړي بل یې منع کړي دته به محسوسه شي چېرې زه په دومره غلط کار کې پروت یم وګوره مسلمانان رانه خفه دي ځان سره مې نه پرېږدي لکه تا ته یو کس ټلیفون وکړي چې راشه زموږ د روټۍ پروګرام دی او ته ورته ستا مال زه نشم خوړی حرام دی دا ګورې سړی ډېر زوري دا خبره چې زه ستا خوراک نشم کولی دا حرام دی نو که دقې شان دی حرام خور ته زه م ووایم او ته ورته م ووایې او بل ورته م ووایې بل ورته م ووایې دی به دا حرام پرېږدي خو که موږ ورسره ټول لګیا یو کته به راکېږو چې مړه داسې خبره نه که چېرته مسله بیا زما د خاندان شو زما د ذات شو بیا به ورسره ورانېږو خو د الله دپاره د پرېږده وایي نو بیا هغه دا ګناه نه پرېږدي نو داسې سړی ځان سره شریک کول هغه نه دي په کار